بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو تاسو ورور يم صلاح الدین دا وخت تاسو ګوره پروګرام ژوند د مسافرو ملګرو څنګه تاسو ته پته ده چې کلم د اتحاد اتفاق او ورورولۍ خبر راشي نو ټول قومونه داسې چې اتفاق یي خو الحمدلله کوم ګجر برادری چې دغه اتفاق اتحاد او ورورولۍ د چا نه پټ پنا نه دغه شانند سعودي عرب په سر خار ریاض کې یو خسته پروګرام جوړ شوی دی چې په هغه کې د ګجر برادری مشران کشران او ځوانان په ګڼ تعداد راټول شوی دی هلته به ورزو کوم ګجر برادری مشران چې راغلي کشران راغلي د هغو سره به د نوي پروګرام په حواله خبرې کوو هیڅ چېرته مزه مونږ سره هغه څوک ورک شي په دنیا کې یې نوم پاتې نه شي څوک چې ژوند تیر نه کړي د بل د ژوندګۍ دپاره او هغه د الموت تاریخ پوری د عزت په سترګو څوک چې کوشش کوي د خپل قام د سنبړۍ دپاره څنګه چې تاسو معلومه ده دلته د ګجر یو فورم دا خبره کیږي نو که دا ملګري زموږ سره نوی په دې پروګرام کې شامل نو دا خبره کومه چې ګجر یو فورم موږ یو داسې الحمدلله زموږ مشرانو د سعودي عرب په خاوره باندې د 2016 نه دا یو سټرګل وان کړو چې یاره موږ دا قوم یو شو یو ځای شو لکه څنګه چې تاسو نن ګورئ مکرم خان صاحب راغلی دی ماشاء الله الله ولا دنیاي مال عزت هم ورکړی دی او شهرت هم ورکړی دی او قابل خلک دی نو زموږ مقصد دا چې تاسو ګورئ نو په غره په سر کې چې کوم یو پختیاب لختې دی او بے پورا دے او زے نشتا او دے گرزی دام گجر دے خو کچر تا سو پمنگورا کی نظر واچو په پټخلا کی نظر واچو په خور کی نظر واچو او غټی بنگلی ګورې غټ گاڑی ګورې غټ فراډو ګورې دام د گجر سره نو زم مقصد دا و چې دا کم صاحب استراحت خلک چې دی دار افاضی او د دې غریب خلکو خدمت وکي دیار غیر کې د سعودي عرب زمون یو دویم کور دی لیکن دلته موږ مسافر یو کمنګ دا وایو چې ار منګه د ملک نه بهر یو نو دا بغلطه یو لیک دا زمون دویم کور دی او منګه په ډیر حج ون کو او بهر حال موږ مسافر یو دلته کې په دې مسافرۍ کې نن زه د خپل رونه د خپل کشران د خپل مشران د خپل معززین دا اینما نو دا زما لپاره انتهایی د خوشحالۍ خبره ده او په دا کومه غونډه چې ده نو زه تاسو په یقین سره دا خبره کوم چې دا د ګوجر یوت فورم ثمرات دي چې نن موږ ګوجر یوت فورم موږ له دومره تعارف راکو دومره عزت را راکو چې نن په یو غږ باندې زما ورور راغلی دی پاکستان نه مکرم خان حیدر علی خان او دا هغه ته د ګوجر یوت فورم د ثمرې د وجې نه چې کوم دی نو دا زما دا کشي زه د اخلاصه د ګوجر یوت فورم د مشرانو چې هغې د مسافرۍ کې په دې مزدورۍ کې سره سره د خپل قام او د ګوجر یوت فورم هغه هلې ځلې جاري ساتي نو زه د ګوجر یوت فورم ډېره زیاته شکریا نن ډېره زیاته د خوشحالۍ او د حد نه وتلې دغه خبره ده چې موږ راغونډ شوي یو او په دې پروګرام کې موږ یوځای شوي یو زه صرف دا یو خبره تاسو ته کول غواړم چې د مسافرۍ سره سره موږ له پکار لري چې موږ د خپل بچو په تعلیم باندې کوشش وکړو که موږ دلته کې خپل ژوند تباه کړو او موږ پیسې پیدا کړو او پیسې وګټو او که موږ زموږ بچي خراب شي او موږ بچو باندې خپل تعلیم ونه کړو دا زموږ لپاره ډېره لویه نقصان خبره ده زما ټولو خپلو کشرانو همزولو ته ورونو ته د خپل قام بچو ته دا یو خصوصي درخواست دی چې په خپلو بچو باندې تعلیم وکړي بله خبره دا ده چې یو مهرباني دا وکړي د الله د رضا لپاره د سعودي عرب زموږ دویم کور دی موږ به د دې د قانون د دې چې کوم لوازمات دي هغه به بدن باندې داسې دغه کوو پالو کوو لکه څنګه چې موږ باندې مونځ روژه او زکات فرض دی د هغې وجه دا ده چې موږ دلته کې محنت کوو موږ مزوري کوو نن که پاکستان کې موږ مزې کوو موږ که تاسو ګورئ زموږ په علاقه کې چې دا کوم خوشحالي ده نو زه به تاته ویم چې په دې کې به سعودي عرب د ټول نه اولنی لاسي او د مینې محبت د الله د رضا دپاره موږ د یو بل سره میلاو شو د میلمه سره هم میلاو شو او بیا لکه د ګوجر فورم د مشرانو شکریا هم ادا کوو او دا زیات کمال د ګوجر فورم کمال دی چې موږ د مختلفو حلقو نه او قومونو نه راغونډۍ او د یو بل سره میلاویږو او مطلب دا هم دی چې ګوجر فورم صرف د ګوجر قوم دپاره دی موږ 2016 نه هر ځلې کړي نو هر قوم سره موږ خپلې منډې تړلي وال دي موږ محبت خورو نفرت لکه نه خورو دی ګل لکه موږ چې په خپل دیس کې او دا پروګرامونه چې کیږي دې سره ذهني ګروت هم کیږي او د خلکو د یو بل سره ملاب کیږي په ملاب کې د یو بل سره هغه تعلق جوړیږي څوک پښتو متل د مور په خېټه کې یو بل خلک نه پیژني او دغه شان ملاقاتونه کیږي او د هغې پرمختګ کیږي کاروباری لحاظ سره سیاسي لحاظ سره معاشي لحاظ سره زه بار بار دا خبره کوم سیاست په خپل ځای دی په معیشت له ډېر فوکس کوي په معیشت فوکس وکوي روان دور د معیشت دی
سیاست بهر حال پخپل پخپل زبانه ټیکته او تعلیم له زور وټه پخپل بچو نو بلکې پخپل ځان هم کوشش وکي اوس هم زمونږ د سیاست مشران دي چې هغه کده دین نه خبر دي لک خبر دي چې ځان ډیر خبر دي چې جمعه تلات شم نو ماته ډیر غټه احساس کیږي د بیروزګاری ښکار شوی دي کشران طبقه چې زمونږ هغه انور ملګری به خبره کوله چې په پین باندې ولا بریک جوړو او دلته راولو د خپل بچی د نازبین بچی دما د وطن حال تاسو د مخې د پاغي باس نه کول غواړم خو یو مهرباني به وکړئ په ما باندې بس تاسو دا یو د وجدانه سوال په ما باندې بدای احسان چې څوک د وس دس خوندان خپل انډیوال خپل رور خپل ملګری کوشش وکړي ما ته بیګای سړی خبرو به دادا ته کوم کار څنګه وره د دې ځسې انجینر یا ډاکټر یا څه په وته نه ما تاسو د خپل خاورې خو تاسو ما ته سوال کوي او زه زما سعودي ته سوال کوم تاسو واړه سوال ګری زکټ سوال کرے موږ د ډیری مجبورې نه دی بل تراغلی په حیثیت د خپل مشرانو ته دا خصوصي سوال کوم چې د خپل بچي د کم کشران چې راغلي دي د بنګالي قوم نه به عبرت والو د بل قوم نه د پنجابي نه د خپل ورونو له روزګار وګوري چې خپل ورونو سپورټ کوي د یو بل ملاتړ جوړ شي دا به خبرو خبر شي که خبر دې مې سیوا کړی د ټول نه بخنه غواړم دون ځان لزان لدی درمان خو مو شریک ته ګزمګه مو شلی نو اسمان خو مو شریک ته راځي پاکستانو چنن د یو بسترګ خپل کو او که هر څه موجوده دي پاکستان خو مو شریک ته خپل ګذر د قوم دې نو چې شاهین ورته ختلو کې د میګي چې شاهین ورته ختلو کې د میګي ګذر قوم هل ته اجر لري چرګه کوي دا ګذر قوم په دې خپل کې چې دا کوم عظیم قوم مخ ته ولاړ يم دا زما د پاره د خوش قسمتۍ خبره ده زه د خپل طرف نه د خپل سادات قوم د طرف نه د پاکستان نه راغلی میلمانه مکرم صاحب حیدر صاحب انور او وکیل صاحب او چې څومره ملګری دي ټول ته د سعودي عرب په خاوره باندې هر کله په خیر علي ما او دا کوم محفل چې تاسو جوړ کړی دی جاوید صاحب د ګجر قوم د ټول ملګرو دوی ته خیرات تحسین پېښ کوم میلمنو ته یو پیغام ورکوم چې کوم مینه تاسو سره دلته کې داخله کړي دا ستاسو هغه مینه ده کم چې تاسو په وطن کې د خپل قوم سره کړی دا زه ټول مسلمانانو ته بیا دې ټول پښتنو ته دا پیغام ورکوم څنګه چې زمونږ په کلو کې مدرسې دي چې هغه د پاره مقارسیم نیولای کوشش وکړي چې هر په هر کلی کې یو د ټیویشن د پاره د سکول د ټیویشن د پاره استاد ونه سي تاسو ته پته ده چې څنګه چې د پبلک سکول استادان په څومره کم تنخوا کوي په 10-15000 20000 باندې او دلته چې کم مسافر دي هغه دا وایي چې زه خپل بچی په میاشت کې 50 ریال لګم زه په خپل بچی سبق کویم کچری ما د بل د بچی خیال وساتو زما بچی به مغټ افسر شي همیشه د پاره بیا مونږ دلته دیاړی کار نه کوم به ان شاء الله په خو دو باندې راځو مونږ چې څومره مشران دلته راغلی تاسو ګورې هغه سخت تکلیفونه تیر کړلی خو تاسو د پاره د خپل کشرانو د پاره د خپل امزور د پاره نو کوم د دې محفل نه دا یو خبره ځان سره ویزو چې آیا زه په خپل بچی سبق کویم خو زما په گاوند کې چې کم غریب دی یتیم دی چې داغه د تعلیم وسنه کیږي داغه د مدرسې وسنه کیږي داغه د روزې وسنه کیږي نو کدا کم کلی خانان مشران مالدار خلک د خپل غریبانو خیال وساتي نو یقین وکړي چې هغه کلی ته به نه څوک چاندې ولا راشي نه به څوک تنظیم ولا راشي نه به څوک خیرات ولا شي ولې چې زمونږ خپل خلک چې کم دی اب هم د خپل خلکو خیال په خپل ساتو بلکې نن خو د جمعې شپم نه و بیا هم په ډېر ګڼ تعداد سره مرګرو حاضري کړې ده ګجرات فورم سعودي عرب مرکزی کمیټې ریاض ریجن او د هغې نه علاوه د عام ورکرانو ټولو شکریا ادا کوم او بالخصوص جاوید صاحب چې دا زمونږ د ګجرات فورم مرکزی کمیټې همغړی دی آی کې لالزاده مجاهد صاحب حسینزاده صاحب او دا پروګرام زمونږ د جاوید صاحب په مشرۍ کې کیږي او د هغه سره چې کوم مرګرو ټولو د پروګرام ټاکلی ټولو شکریا ادا کوم بالخصوص د مکرم خان نوم خو مونږ اورېدلی او خو لیدلی هم نه و پاول زموږ د یو کاروبي شخصیت دی او دا هغه سره حیدر علي صاحب د سعودي عرب پر راتګ او د عمرې په کولو باندې هغه ته شکریا او د هغې عمرې مبارکات او د هغې نه وروسته زموږ مرکزي سرپرست دار حاجي صاحب دی نور مشران به موجود دي هغه به خبرې کوي مشران ټول راغلي دي دا زه ټولو د زړه کومې شکریا ادا کوم ځکه چې وخت ډېر کم دی او زه به دغه مختصر کوم او چې څونه مشرار کشران نه غلي دي نو دا غوې ډیر شکر الله دا کوم خاص کر د بشیر علي خان صاحب او دا شي نور ته مختلف کمیونټي کسان نه غلي دي زه د یو یو مخلمه نو دا ډیر شي
خبری اگدیگی او ڈیم دغه دے تو دغه دغه کما چی بایی ری تحصیلی پا ریکورد خبر و آغا دینی پا تاوان که دنو زودا خبر کوم چی دما نوم پا سعودی عرب کی خوش حیلی که زبا اما با منظوره زبا منم دا خبر چی رضا زبا دیتا زمونگا سم عجی سیب دا غن را غلی دا امین والد سیب دی دا لنخورنا او زمونگ سر امین دا دی رضیاتا دی پا سعودی عرب کی دی عمره لرا غلی عجی سیبو زما سره ډیر زیات امینه اکثر جدل تینګ لکان ته یار تاسو مکرم ته پوسو کوي چې مکرم څنګه دغه نن راغلی زنګ سره په دې میپل کې شریک دی د امین والد صاحب دې زنګ مشر دی زموږ سره ډیر زیات امینه ده زو دا ډیر مننه او ډیر شکریا او زو ډیر خوش نصیب سره یم چې په سعودي عرب په منځ کې دې مشران چې دي هغه وایي چې ته بچی ته چې بای ته چتاو وګوره مکرم وګوره او راول او ما سره لکینه نو مونږه خوش نصیب خلک یو په دې چې نن کزو دې خلک ته وګورم زما دې پرب قسمی کې زما دا زما را سینه نه ده دار دی خوشاله دې چې داس نه دي چې زه دې خپل او دا یو دا دغه جن کوي وي او کالکان یو مصر کوي وي څوک چې د یار کلی ته لاړ شي او چې بي دي دنه تي راځي نو مړ دي شي زه دې خپل خپل مين سره دا پدې کار کوم زه بختي کرم زما رور دي زما پسیر یو جبالي زما ما ماره جاوید ای سیب زما رور دي او وکیل سیب ازر خان ما ماجی سیب زمون بخشیر او رحمان غنی دی یادیم خان دی بیا به زه په خصوصي توګه را خبر وکم چې د دنیا را خلک ټول ماته یو طرف ته ودرېږي او په نومې د جانګیر سړی ماته بل طرف ته جاوید عزیز صاحب نو زما دا ایمان دی او د خپل ورور ته مې بل دا خبره کول چې د جانګیر سړی وو او د په ما مقام لډس کې نه کده باندې راغی او دی ول خدمت ونه کو دی پرې نه خو دی خلکو زما سره ډیره مینه او زما دې خلکو سره ډیره مینه زه دا مشران ونه نم زما خل زه به رسی نه يم چې ما عمره کړی ده نو زه عمره لنګ راغلم خو چې مانه د خپلو خلکو د خپلو دوستانو کشرانو ملګرو همزورو د دوی دا لیدل قتل زما پر مسافرۍ کې پدې دیش وخت د مسافرۍ دا جون چې دی دا ځان له تاریخ دی وکیل سیو چې پدې کې زما سره د دوی سره دا کوم قصه نو زویم رب داری په ماته هم عمر وکړه چې په ماري دا خلک او د دې همزولو سره دی ما دې لکانو سره دی زما ملاقاتونه وکړه نو زه د خپل رب نه ډیر زیات شکر گزار یم بیا باغی کې زما رب لار یو دوست دی وکیل سیو ډیر په کوم وخت کې چې هغه وفات کېدو نو دغه زمانہ کې لسه تک اله وزل خان نوم دی راغه زومان تطلم نو ما ته سر وړه او ما ته مکرمه وی ډیر زیات خپه ما مای ولې وی رب چې چا نه خپه شي وی یې په مسافرې واړې یې په دشمنې واړې نن راغلی دی وخه ډیر شو دلته زه داغه او داغه ملګری یو جان مننه کوم چې راغی دنګ سره په دې مې پل کې شراکت